راغله سهارم په خیر روڼ سهار ګورئ د هنر برخه مو ځانګړې کړې ده دغه برخه ورته ښاغلی استاد د سر احمد ایسار سره په سټوډیو کې دی تاسو ټول د نوم څیرې او ښکلې انځورګرۍ سره چې تل راغلی دلته ویستی دي بلد یاست نن مو هم وغوښتل شیبې دوی راسره اوسئ په سټوډیو کې او د طبیعت ښکلې انځورګري ورڅخه وګورو او همدارنګه کومې پوښتنې چې له موږ سره دي هغه څه چې ستاسو په ذهنونو کې هم ګرځي اوس خوشبختانه په دې وروستي یو نیمې لسیزه کې یو څه ځوانان متحرک شوي دي دغو برخو څخه هم مینه لري او علاقمندي لري ډېری ځوانان ایسار صاحب په دې خبرونو کې هم ویلي چې دوی شاګردان دي دوی روزي نو په همدې اړه به خبرې وکړو ایسار صاحب په خیر راغلی سهار دې په خیر سهار مو په خیر کور ودان خوشحاله یم چې بیا هم له تاسو سره یو ځای یم نن په دا باراني ورځ کې به انشاءالله د باران یو منظره درته جوړه څه خبرې بیرون مخو اوسبو به چې راغلی بیا نه وتې باران ورېږي بیرون لا اوسم د باندې باران ده خو واوره ده خو لنده واوره دهونه د اود میاشت ده په خیر راغلی استاد په دې اړه به تاسو څخه وپوښتو چې نن مو دا وټاکه چې د باران یا طبیعت غواړئ چې نن موږ ته انځور کړئ تر ډېره موږ چې لیدلي استاد تاسو د څیرې انځورګري کوئ علت یې په څه کې دی علت یې په دې کې دی چې زه خلک ډېر له خلکو سره ډېر مخامخ کېږم تر دې چې زه له طبیعته سره مخامخ شم ما طبیعت ته ډېر کم تللی یم یعنی هغه سړی وخت غواړي سړی ولاړ شي طبیعت ته او طبیعت رسم کړي بل علت یې دا دی چې زما دا خوښېږي چې زه مستقیم ژوندی کار وکړم طبیعت هم ما کار کړی دی مخکې خو هغه زه بهر یعنی آوټډور کار کوم دننه کار نشم کولای شم خو د عکس له مخې ماته خوند نه راکوي په هغه خاطر دلته چې تاسې ډېر لیدلی ما به د مخ رسامي کړي د چیرې رسامي کړي نو دا راته وایي چې دغه هر څه ځان لپاره موسم لري ځینې موسمونو کې یو کار ډېر زیات یعنې انسان په شوق مینې ترسره کوي د انځورګري په ژمي کې خوند کوي چې قرار ورته ناستې تور چای وي او که نه د پسرلي یا دوبي په موسم کې چې قرار یو چیرې یو منظرې ته ناست شي او انځورګري وکړي رسامي په ژمي کې خوند کوي خو سې ګرمي نه یخ نه وي هو که نه سې لږ ګرم ځای وي که نه کار به م پیل کړي سر صاحب تر څو پورې هغه څو دقیقې چې لرو قصو سره کار هم پای ته ورسېږي تاسو ویلي چې نن څه راته رسموئ طبیعت انځور چې هغه وي باران پکې وي او باراني موسم ده دا د ژمي اخره ده د پسرلي اوله ده څه نه څه ونې هم څه نه څه د رشنه سوي دي ډېری ځونه کې بالکل ډېری ځونه کې رشنه سوي دي ګر چې دا پوښتنه تېرو برخې به هم شوي وي فرق وي انځورګري یو څه د عکس له مخې نه یو څه د خپل ذهن نه انسان یو باسي دا اوس تاسو باسي طبیعت انځور دی او کله کله د انسانانو څیرې رسمیږي که نه کوم یوې ستونزمن وي لږ سره ستاسو په اند ستونزمن زما په نظر خپله د انسان څیره لږ ستونزمنه ده که نه ډېر دقت ځکه طبیعت کې سړی ډېر ازاد وي کولی شي ځینې شیانو ته تغییر ورکړي او دا خبره ده یعنی دې کې کټ مټ هغه شی نه رسمېږي چې په تصویر کې رسمېږي د انسان په چهره کې رسمېږي کله چې ادلون بدلون هم پکې راشي دومره تفاوت نه لري خو بیا د چهره شي دا باید کټ مټ هغه شان دا د هغه ته څه وایي قلم وایي برس وایي څه ورته خطاب کوسه برس ورته وایي برس و برس دا هم نه وي اخیستي څو دانه دي دا ټول یو رقم دي که نه هر یو بېلبېل وظیفه لري یا نه یا هر رنګ لپاره یو بېلبېل استعمالېږي دا ټول یو وظیفه لري خو اندازې فرقوي دي او اندازه غټه ده ځینې دي د چیلو لپاره کار کوي ظرافت کاروي لپاره ځینې بیا د غټو غټو ځایونو لپاره کاریږي سي هغه لکه زه اوس اسمان پټومه زه کوشش کوم سي غټ برس وي او زر تر زره خلاص ښه دغه برس که نه دغه رنګ شتا پرې راواخیست که نه دا بیا بېرته وچېږي بیا بل رنګ په همدغه برس یخ کېږي خرابېږي خو نه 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 خرابېږي ځکه زه د برس بېرته وینځم برس بېرته وینځم او رنګونه هم تاسو تېر خپرونکي رنګونه هم رول لري که نه رنګ با کیفیت رنګ چې اوسي یو رسم په انځورګرۍ په برخه کې بلکل رنګونه ډېر رول لري که رنګونه ښه رنګونه وي هغه بیا
استقامت هم ډیر لري په ډیر وخت نه خرابېږي او موږ ته ښکاري خیر دوستان ته هم ښکاري زه به راشم دې خواته چې تازه تخته ونه غورځېږي وګورم چې حشمت کله دې هم هڅه کړې چې انځورګري وکړې کله دې هم هڅه کړې چې انځورګري وکړې والا انځورګري هڅه خو ځکه چې ستونزمن ده نو سرپخه دی خو زموږ تاسو انځورګري چې قلم راخله مکتب کې چې ویزله خو انځورګري د ایسار څخه خبره ډېر دقت ته ضرورت لري او ډېر کار ته ضرورت لري نو مشکله ده استاد که وغواړم یا هر څوک وغواړي چې زده یې کړي با او زحمت و بس څومره وخت کې حد اقل چا خبره دا خو یو علم دی نور چې انسان ورته رسېږي ډېر وخت غواړي خو بیا هم لږ لږ چې چا خبره لاس پرې وګرځي انسان څومره وخت اړتیا لري لږ تر لږه یو کال نیسي که نه یو کال نیسي چې وکولای شي روغني رنګ و ابرنګ و دغسې اکریلیک و درمونو څه کار واخلي دا ځینې انځورګران دي که نه د نړۍ په سطحه باندې ډېر مشهوره مطرح یا ځینې رسنیو کې بهرنۍ رسنیو کې دوی هغې تعقیبوي کله کله ګوري او څه الهام اخلي له هغوی نه بخبخ ګوري که نه ولې نه ولې نه زه د خپله د افغانستان انځورګرانو څه الهام اخلم زه کوشش کوم چې له هر چا زده کړه وکړم هغه که بهر کې وي که دلته افغانستان کې وي موږ دلته هم ښه تکړه تکړه انځورګران لرو نو زه تل کوشش کوم په دې هڅه کې یم چې نوي شیان زده کړم انځورګري کې نوي تخنیکونه زده کړم البته ډېر مهم چې دغه د نوو رنګونو ترکیب زده کړم ځکه هر انځورګر ځان ته خپل د رنګونو ترکیب لري یعنې کوم ترکیب چې زه کوم هغه کیدای شي بل انځورګر ونه کړي او کوم ترکیب چې هغه انځورګر کوي زه یې نسمه کولی بیا د تلویزیون مخې نه هم زده کېږي چې یو څوک متوته ځینې هغه نه بهرني چینلونه شته د انځورګرۍ برخه هغې وي یا دلته زموږ د تاسو چې راغواړو که څوک دقت وکړي یو څه لاره پیدا کولی شي یا نه مشکله ده تر څو چې نږدې نه وي ولې نه ولې نه دوی لاره پیدا کولی شي یعنې موږ دلته تشریح ورکړې ده له دغسې نور انځورګران خپله تشریح ورکوي چې زه څه انځوروم لکه لومړی منظره انځوروم منظره کې موږ لومړی اسمان انځورو دغسې بیا ښکته راځو دا رنګونه دي دغه برس دغسې نیول کېږي دا شان که نه خو چې لیوالتیا ورسره ولري که نه استاد بغه ډېر په مینې او شوق سره کښېني ګوري به چې دا څه وایي مغه لارې به تعقیبوي خامخا به زده کوي ښه استاد دا انځور مو چې پیل کړی دی په دې کې به نورې کمې برخې یو خو دا دی چې اسمان ورښت دی په کې نور به څه وي په دې کې ما لومړی اسمان جوړ کوي له اسمانه وروسته بیا دیوالونه دی کورونه دی لاغه ورسته هغه شان دي سي له دیوالو ورسته راځي یعنی هغه څورتوي دی او کلی انځور به موږ ته نن انځوروي ونې دي او دغسې سرک ده لاغه ورسته بیا د اوبو ورباندې رسم کېږي دا هر څه خپل دغه لري خپل دا بعضې وایي چې وایي کار په سر راته ولاړ کار نه کېږي بیا که نه زه به دوستان مخې نه دا خو راشم چې کار راحت نه تشویش مه کوه زه دا تاسو ولاړ یاست او هلته کمره ده د دو دواړو تر منځ فرق نشته نه استاد ځینې کسان عادت لري که نه وایي سر پر مه درېږه وایي مطالعه نشم کوی یا لیکل نشم کوی یا دا کار نشم کوی که نه او کیدای شي لږ دا خبره ستا ځینې خلک هغه توجه بل خوځي کله تاثیر لاندې راځي لا خپل تمرکز له لاسه ورکوي دا رښتیا داسې وخت شوی ایسار صاحب چې یو څه دې ډېر په زړه پورې په ډېر دقت څو ورځ د کار پرې کړی وي او خوند نه وي درکړی ویل د نه پرېږده دا بیا بیا له سره شروع کړي یو څه پکې خراب وي ډېر ډېر مات تل له ما سره کار خراب شوی ده او بېرته مې له سره بل ورباندې شروع کړی ده نو خو چې خراب نه شي استاد که نه بیا سمې موږ نه شو جوړولی خامخا هر کار به چې کوي یو ځل به درنه خرابېږي ورانېږي خو همدا چې خراب شي بیا موږ پوهېږو چې ښه بڼه یې څه ډول ده دې کې باید څه نور زه کیلا سره ورنی ولا رم چې وشم کولای شي دې څخه انزور خو بله دوستانو رون سار په ژوندۍ باندې د شمشاد څخه ګوري د هنر برخه ده خلی نصر احمد ایسار چې له هبات تکړه انزورګر یا رسام دی غلی او په بورد یا په تخته باندې موږ تاسو ته د طبیعت یو ښکلی انزور چې آزاد فضا ده د موسم سره برابر همدغه د پسلی ونیسئ ده که نه پسلی ورته وایي د هود لسم پنځلسم نه خو نه پسلی کې حسابېږي نو یو ښکلی انزور رسمېوي چې ونې دي پکې باران به وي او نن باران هم بوریږي
یعنی بیخی مطابقت لري د نن ورځ سره دا نو د کور هغه احساس څنګه دا برخه کور دی نور کنه او دا برخه کور ده زما خمی ما بل شي رسمول غوښتل میسي یو ښه منظره رسمه کوم هغه کې څنګه څه واورې ویلې سوي څنګه څه پاتې وي سار سره روان سوم دا خو واور نه ده دا خو لکه باران میسي ده بیا دلته راورسیدم بیا مې خپل پلان ته تغییر ورکړی څه درته بجد په زړه پورې وي که نه یو څوک یو کار کوي چې مهارت ولري بیا یو هغې ډېر زیات خوښېږي ستاسو خپله داسې څه مو خوښېږي چې رسم یې کړی دغسې طبیعت انځور د عکس له مخې د یو چا انځور واخلئ کوم یو ډېر داسې په مینو سره مخته ځای کار کوي ما ته د فیګوراتیف یا هغه انځورګري چې په هغه کې فیګور وي د انسان ډېر خوښېږي او په ټول انځورګري کې زما دا خوښېږي چې زه مستقیم ژوندی کار وکړم که هغه طبیعت ته ولاړ سم بهر هلته کار وکړم او که هغه هلته ما ته څوک دلته ناست وي د هغه له مخې کار وکړم دا ټول ما ته په مجموع کې خوند راکوي انځور هم مخ په بشپړېدو دی اوس هم داسې ده هو انځور انشاءالله خلاصېږي هم ښکلی انځور دی په رښتیا هم مخکې چې ویلې اما هغه څه چې واقعت داسې که فقط یو کلی دی او هغه د غره لمنې دي ورښت هم دی او د کور دیوالونه پکې ښکاري په رښتیا هم چې دا کلي ژوند کې ساسه ډېر خوند نه وي د کلیوالي ژوند کې څو شرایط وایي امنیت وایي که نه کلیوالي ژوند بېل خوند لري دا اوس هم کله کله د کابل ښار د موټرو بیربار او ګرد او غبار نه چې وځي دغه اطراف ولسوالۍ ته یعنی انسان ډېر د آرامش احساس کوي بلکل بلکل او ایسار صاحب نن داسې ځای رسم کړ چې په رښتیا هم د کلي په یاد دیوالونه خاورین دی غرونه دی دی خو هم استاد هغه ونی دی دی ونی وروسته ورکوم دا لانه دی خلاص ونی لانه دی شنه شي ما ته هغه ونی ښکاره شي خو ښکلی انځور دی واقعیت سره د داسې انځور په لیدو سره خلک هم هغه د کلي په یاد لویږي چې ښکلی کلی دی دیوالونه د خاورو څخه جوړ شوي دي ښکلی فضا پاکه هوا دا ټول پکې ښکاري استاد دغه رسم یا انځور چې کله پیلېږي پیل ستونزمن وي ډېر دقت غواړي که نه چې ختمېږي دغه ځای کې انسان باید ډېر زیات متوجه وي چې هغه ختمې داسې یو څه وسي چې انځور بشپړ وي او پکې خلا نه وي د دې ختمول ډېر ستونزمن کار که نه یعنې ډېر تکړه انځورګر باید وسي خپله تابلو پای ته ورسوي خپل پلان پای ته ورسوي رښتیا هم زه کله کله په دې کې مشکلات پېښېږي چې زه دا خپل انځورګري پای ته ورسوم که نه پای شروع یې ډېر اسانه ده شروع یې ډېر اسانه ده ډېر سړی په شوق کې کار کوي پای په دې خاطر سخت ده چې کله کله سړی وخت نه لري هغه کومه انرژي چې دته راغلې ده په کومه انرژي چې د کار شروع کړی ده هغه انرژي بیا په پای کې نه پاته کېږي دی لا ستړی کېږي له نورو کارونو سره مصروفېږي نو په هغه خاطر پای ډېر سخت استاد کله هم داسې شوی دی چې تاسو داسې یو انځور مو ذهن ته راغلی وي چې تاسو هغه نه ویلی خو همداسې ذهنن تاسو ته یو انځور راغلی وي او تاسو دا هڅه کړې وي چې عاجل ځان تختې او رنګ ته ورسوئ دا انځور کړئ او په نیم کې اوس هغه نور ستاسو هېر شوي وي چې اوس څه و دې برخه کې څه انځور کوه دغسې ما ته تر اوسه نه دي شوي خو ما له خپله ذهنه کار کړی ده خو هغه وخت ما دا کار پرېکوي چې زه باید واقعیت رسم کړم زه باید هغه څه چې زه وینم هغه رسم کړم دا کار بیا ما هغه وخت کې پرېښوی ځکه زموږ شاوخوا ډېر شیان دي چې پاته دي رښتیا صحیح ده چې د انسان ذهن ډېر غټ ده ډېر پراخ ده چې په هغه پسې نه طبیعت رسېږي نه هېڅ شی نه پسې رسېږي خو ما ته اوس تر اوسه دا نه ده خلاص شوي چې زه وایم چې زما دا شاوخوا شیان نه دي خلاص شوي نو زه به څه کوم چې له خپله داسې یو څه کېدای شي سار صاحب دغه انځور دی که نه تاسو رسم کړی دنه ستر انځور نور یو څه مو رسم کړه یوه ورځ دوه ورځې په تېرې شولې هغه رنګ وچ څه کاملا او بیا وغواړئ تغییر پکې راوړئ یو ځکه هغه امکان لري هو هغه امکان لري
کولای شي سره په کیفیت کې استاد سپدلون نه راځي هغه رنگ وچوي بیا دا هم کې وکړوي نور تازه رنگ او د دې رنگ تر دغه پورې فرق لري لکه دا روغنی رنگ په دې کولای شي خپل ستونزې هر وخت حل کړي خپل غلطي هر وخت لمنځه شي یعنی کدا چې مال اس کله مخ کار کړی ما څو وخت مخ کې ور باندې کار وکړ هغه کومری کوم نیمګړتیا شو هغه ما بیرته لمنځه نو دغه چې بیا ابرنګ کې یا د اوبو رنگ کې هغه کې بیا لږ سخت ده ځکه هغه رنگ چې کله تختې ته ورسیږي لورک ته ورسیږي هغه جذبیږي هغه نشي کولای سړی تغییر ورکړي دا روغنی رنگونه دا کولای سړی تغییر ورکړي سیده لونه پاتې تا ویلې اوسه ونی پات خو ورنچ پات دی بل د ما مخلو بیا بل ملمنه به هم راشي غیب هم دغه برخه به مختزی او اساسا په آرام خپل کارو کې اوس ورخته یو ټکو د دم رضامت شوی دا به ځای کیږي زو د ما مخلو تر دمه ورسته بیرته راګرځو